کله به تاسو دغسې یو مشکل سره مخ شوي یئ. This page isn't available at the moment. This may be because of a technical error that we are working to fix. Please try reloading this page again. دا معمولا که وخت کله چې تاسو یوې صفحې ته نوم بدل کړئ یا په سیټینګ کې څه تغییرات راولئ، نو دغه مشکل سره تاسو مخ کیږئ. له ټولو ښه طریقه یې دا ده چې رابشئ د دې اول به یو سکرین شاټ به واخلئ. سکرین شاټ به اسانه طریقه د سکرین شاټ دا ده چې د دې پیج سکرین شاټ به داسې واخلئ او دا به سیو کړئ. هر ځای کې چې تاسو سیو کوئ لاړ به شئ هر یو فولډر کې چې تاسو غوښتل سیو یې کړئ، یو فولډر به نوی ورته کریټ کړئ. فیسبوک ایشو په نوم باندې نوم به ورکړئ، دلته ورته ورکړئ فیسبوک. کله مو چې دلته راغلی د فیسبوک اصلي صفحې ته راځو، دلته کلیک کوو، راځو هیلپ اینډ سپورټ ته. په دې باندې چې کله کلیک کړو ریپورټ ا پرابلم هیلپ us improve فیسبوک، یا دلته راځو something went wrong، یو څه مشکل پیدا شوی دی یا یو څه غلط اشتباه شوي دي. اول پیدا کوو مشکل په کوم ځای کې ده، څه شي کې مشکل ده، ویډیو کې ده، فیسبوک ایم پیج کې. دلته به ډیټیل ورکړئ اډ سکرین شاټ. دا سکرین شاټ چې هر ځای کې موجود دی هماغه سکرین شاټ به څنګه وکړئ، لاړ به شئ هغه به ته انتخاب کړئ. هر ځای چې تاسو مشکل وي، دغه زموږ مشکل و، دا به انتخاب کړئ او دلته به سکرین شاټ لوډ شو. ټکس به خپل ولیکئ، له هغه نه پس څنګه وکړئ، دلته چې یو څه ټکس ولیکئ سبمیټ آن کېږي. دلته اوس څه نه دي لیکلي، نو چې موږ لیکل بیا به اخر کې به سبمیټ ووایي، یو څه وخت به ورته منتظر پاتې شئ څو پورې دغه مشکل د تاسو هلته ریپورټ شي، او یو څو ورځې به بیا دا اخلي چې بېرته تاسو ته معلومات درکړي چې دا مشکل حل شي یا پاتې. مننه.